یو بوډای راغله نبی علیہ السلام ته کیناستا وی ما ته دعا وکړه چې خدای می جنت ته بوزي وی بوډایګان خو به جنت ته نه ځي اپا جلا شو خاج بوډای جنت ته نه داسې منظور نه کو او روجی نه سم نبی علیہ السلام ته مسکی شو وی ګوره بوډای به جنت ته نه ځي وی تا به خدای پیغله کی ځوانه بدی کی نو جنت ته به ځي بوډای خو به نه چې جنت ته ځي ځوانه به شي نو بیا ښځه خوشحاله شو یو بل صحابی راغی وی دا اللہ رسول مال یو اخرا کا و سفر پہ زم وی ورکے دل دا اخ یو بچی ورکے وی سیب دا اخ پا بچی سکو زما خو غٹ اخ پا کار دا چی سفر پہ اکم وی خندل وی ولی اخ دا اخ بچی نیسا تا لے اخ در کم کن اخ دا اخ بچی نا دا حضور پاک مش طبیعتی ہوں یو صحابیو حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ اگر با دا بانڈے نراتا نو نبی علیہ السلام نے بے سبزی راوڑا دا بانڈے نا او چکل بطنو پیغمبر علیہ السلام چی بسوو چا بسر اوڑیو بے والا ورکر دگا صحابی خوشتب اوڑے نو پیغمبر علیہ السلام ہم خوشتب خلق وخو دا مجلس کی خوشتبیتی سنت تک ورک دا منہ ندا یو بل سر خلق ٹوک کئی تقالے کئی او خنداگانے کئی خوشتبیتی دا یو بل ملنڈے کول اس پکاوے کول دا پا شریعت کی منہ دا کہ یو سلی دا سے خوش طبیعتی کئی کہ دا بل عزت تا پہ نقصان رسے گی بل پہ پا مجلس کی رچے کی گی او بل پہ پا مجلس کی بیزت کی گی دا بیا منع دا چہ بل پورے ٹوکی نہیں ٹوکی کول یو انسان پورے منع دی او کدا سے خوش طبیعتی کئی چہ اگر بل پہ نرچے کی گی او بل پہ زلیل نشی بل پہ سپک نشی دروغ پکی نہیں نو دا خیر دا خوش طبیعتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرے یہ کیسے منشتا لکہ بی بی عائشہ صدیقہ فرمائے وی اوزل اخیری بیماری دا حضور پاک واک وی دا بقی مقبرے تا تلے وی چی سنگ راغے نوی زما سر خوگی دا ما یوار اصا سر میں مات شو سر میں خوگی گی وی حضور پاک او فرمائے بل و انا وار اصا عائشہ زما سر خوگی گی اے میں چی دا اللہ رسول سر میں دیر درد کئی او مرم تے وی ما تے او فرمائے گورا خوش طبیعتی کونا چا ایسے اس فکر مکوا کتا ملشوے نو خوش قسمت ہے زبا دی قبر تخکتا کم او جنازہ با دا باندیو کم اس خدی تجدہ خبر کیا چا کتا ملشوے او جنازہ دا باندیو کم نو خدق و پدیق پکی نو عائشہ بی بی پی خاپشوا وی آو ام زمام دقا خیال دے او کتا ملشوب کنا نو ما جگر بری زمام پدی بلا نوی خدر روستی حضور پاک ورته مسکی شو ورته وینا عائشه وستا دا سرخوگی بجوڑ شی تبا تی خشه او زما دا سرخوگی زما دا اغی بیماره شورو دا چی دا کمی بیماره نبز پانس مو اللہ سر با ملاقات بکیو دی بی بیانو سر خشتخ کل اخلاق او خوش طبیعتی و با هر کیف دا پیغمبر علیہ السلام اغا صحابی با باندے نرات یوزل پا بازار دا مدینے کی سبزی خرسولا سودے خرسولا نبی علیہ السلام غلے غلے ورتا ورتا چہرا باندے پینشی وردا سے بسوکو کسو نخکل اخلاق او چی سنگا ورغی نو دا شانا و تکی ناستا او پیغمبر علیہ السلام دا لاسون اگدکل او پا دستر گی ولکی خوالا دا شانا لکہ سری دا شانا چا پا دستر گو لاسکیل دا صلی وی من ہوا سوکے سوکے سوک دے پرید دا سوکے او نبی علیہ السلام مسکی گریا صحابم حیران دی نبی علیہ السلام دے لاس دا زور ورکا دے من ہوا خود صحابی چی دے گھٹ کے او قتل نوی پی جن چی دا خو پیغمبر علیہ السلام زر اللہ سون دا شان توقل او دا پیغمبر علیہ السلام دا ملا مبارکی ونی ونا او دا خیٹ ہے و پوری مگل نبی علیہ السلام تے لاس پرے خواہ نو پسرے والا لاس کے خواہ ویدام رئی خرسوم سوک بے والی حالانکہ خم رئی نو اصیل انسان و اصیل خسوک نالی خوش طبیعتی کو ویدام رئی خرسوم پسو بے والے حضرت ظاہر سوئی وید اللہ رسول اگوارے کوٹا باو خیجم لطبا میں واپس کی بیا بسکے حضور پاک مسکیشو وی لیکن عند اللہ لست بکاسے دن وی که خلق در تا کوٹا وی نوی دی در تا دا خودی پنیس کوٹا نی دا اللہ پنیس کرے
یو یهودی پیغمبر علیہ السلام بته چې کله به ضرورت راغی میلمانو نو قرض سودا به تی راوړه. د هغه نه یې څه کجورې قرض کړی وې زید ابن دسینا. اوس چې دا نیټه لږ وخت پکې یو څو ورځې پاتې شو نو دا یهودی راغی او نبی علیہ السلام ته مخامخ ودرې وې زما هغه د قرض چې در باندې پورې دی هغه کجورې امانه راکړه. نظور پاک هم حیران دی چې ستا نیټه کې خو لا څو ورځې شته او دا ته ولې داسې زر راغلې نیټې نه مخکې راغلې. او دې سړي فورا د پیغمبر علیه السلام په شان کې ګستاخي شروع کړه. وایي تاسو هم دقسې کوئ د خلکو نه قرضونه وړی او خورې بیا نه ورکوئ. او تاسو د عبدالمطلب اولاد چې ای که نه چا له خپل حق نه ورکوئ دبادی را دی شورو کرن صحابه گیر چا پیرو صحابه خوبه ده حضور پاک نه قربانه در دیس دیس سری تا پت اشاره کئی که بار بوزه که بنو او ده نبی علیه السلام مخ که خوده تا مونگ غگ دون شو کن بار بده سر گورو تا سنگ ده مونگ مخ که ده مونگ ده پیغمبر بیزتی که حضرت عمر فاروق تنگ نشو ای ده خوده دشمنه تعالی شرم نرازی شرمیگی نه چې زمونږ مخکې زمونږ د پیغمبر بیزتی کې او ستا نیټه کې خو لا روزی شته او که بل خبره دی وکړه چې برابر دی. حضور پاک مبارک حضرت عمر ته غوسه شو که بل سړی وې به پې خوشحاله شوی چې لکه نیټه کې د درې څلور ورځې شته نو ته مخکې ولې راځې او د سړي بیزتی کې. حضرت عمر ته غوسه شو عمره بد دی وکړل وې صاحب د ده نیټه کې شته او زمونږ مخکې تا ته بد رد وایي. وې عمره دا تمه مې نه نه وه تا له داسې نه وه پکار تا له داسې پکار وه چې ده ته دې نصیحت کړی وې او ما ته دې نصیحت کړی وې ده ته به دې دا نصیحت کړی و چې ورورې خپه کېږه مه نیټه دې لا شته د نیټې نه مخکې غوښتل مه کوه او که قرض غواړې نو په داسې طریقه مه غواړه چې د سړي بیزتی کې په نرمۍ غواړه. او ما ته به دې نصیحت کړی و عمر اعظم ستا د نصیحت محتاج وم ما ته به دې وي چې د چا نشې والې هفته مخکې ولا تیار ساتا څومره ښکلې ښه وې ځه عمر دې بوځه شابه د دې چې څومره حق یې هغه ولا ورکړه او لږ یې ولا زیات یې هم ورکړه ځکه دا مستا انسان مونږ لږ وکړو تا وکړو تا ورته سترې خبرې وکړې نو چې بویه ته او هغه حق یې ورته برابر کړه او هغه زیاتي ورکولې نو هغه یهودي ورته وایي وایي عمره زما حق پوره شو دا زیاتي ولې راکې وایي نه دا نبی علیه السلام حکم کړی چې زیاتي ولې لګې کجورې ورکړه وایي زیاتي ولې راکې وایي تا ته ما یو څو خبرې وکړې نو نبی علیه السلام وایي چې خپه دې که ولې زیاتي ورکړه چې خوشاله شي وایي عمره ما پیژنې وایي نه وایي زما زید نوم دی زید ابن دسینا وایي ښه ادا یهودیان هغه لوی مولای ته ویم یاره ویوس خو مې د نړۍ را ګیله وشوه که یو ناپویه سړی وي او دا کار دې کړی وي نو بیا هم څه خبره وه نو ته خو د یهودیانو لوی علامه لوی مولای تا زمونږ د پیغمبر دا دونه ګستاخي ولې کوله. وی عمره ما ستاسو په پیغمبر کې د آخر زمانې د پیغمبرۍ ټول صفتونه لیدلي وو صرف یو څو صفتونه مې پکې نه و لیدلي نن مې پکې هغه کتل. یو صفت په زمون په کتابونو کې د دا دی چې د آخر زمانه د پیغمبر به دا صفت دی چې ته چې دی به ښه خوی لري چې ته دې څومره غوسه کوې دی به غوسه نه کوي او د غوسې په ځای باندې به دې ښه خوی استعمالوي. نن ما غوسه کړه لیکن غوسه نه کړه د هغې په ځای ښه خوی استعمال کړه. او وایي چې کومه موقع د غضب او د رحم راشي نو رحم به کوي نن یې په ما باندې رحم وکړ. دا یو څو صفتونه پکې ما نه و لیدلې نور مې پکې ټول صحیح کړي دا صفتونه مې پکې نن صحیح کړل دا مې قصدن کول دا صفتونه مې پکې کتل چې دا واقعي د آخر زمانې پیغمبر دی او که نه دی. وایي راځه عمر ما سره لاړ شه زه مسلمانېږم او زما په ایمان باندې ګواه شي. راغی نبی علیه السلام تا وی دا اللہ رسول خپا کیگا ما قصدن تلک پوچی لگی ما وی چی تب غصا کیگی و کنا دا آخر زمانی دا پیغمبر سی پد داری چی غصا کیگی بنا ما وی دی غصا کوم
چې دی غصه کوي او کدی رحم کوي د خ بدل د بدو بدل په بدو ورکوي او که په خو ورکوي د آخر زمانې د پیغمبر صفت دا چې د بدو صفت بدل به په بدو نه ورکوي په خ به ورکوي تا مال د بدو صفت په بدو رانه که په خ دې رانه راکړه پته ولګېږي دا چې دا ښه خوي چې زمونږ په کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر دی پتا کې شته نو زه مسلمانېږم ماته کلمه وخایه خدای پاک مسلمان